کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. ژولې ته خراغلاس د پخوانی جمهور رئیس حامد کرزي ویان ایمل فیزي ویلي دي چې د جګړې د اشرف غني د جګړې ستراتیژي ناکامه ده. هغه په دې حساب چې کم ترهګر چې د دې اصل ځالې په ډیورن کرښې نه اخوا ته دي، د هغې په وړاندې افغانستان کې جګړې ته شدت ورکول نو څه معنی لري؟ کله دا ممکنه ده چې د هغې اصلي ځالې مراکز دي د کرښې اخوا ته وي او موږ په افغانستان کې جګړې ته شدت ورکو؟ هغه چا سره چې اصلي مراکز یې د کرښې اخوا ته دي او موږ جګړه په افغانستان کې کوو، نو دا چېرته ممکنه ده چې کامیاب شي؟ دی وایي چې امریکا اصلا غواړي هم ده یوازنی نتیجه چې دا کار ورکوي هغه د جګړې د منځه تلل نه بلکې د جګړې ادامه ده. زمونږ بحث په همدغې موضوع باندې دی او په دغې بحث کې موږ سره ملګري دي ډاکټر صاحب لطیف نظري د پانتون استاد، زمونږ بل ملګری دی لیکوال او ژورنالیست ښاغلی نبی مصداق، او زمونږ درېیم مېلمه هم دی ښاغلی زبیر شفیقي د ویسا ورځپاڼې مسؤول مدیر. ستړي مشئ، په خیر راغلئ. جناب نظري صاحب، حکومت بعد از انفجار اخیری که رخ داد با نیروهای امنیتی امر داده که به اصطلاح به جنگ علیه مخالفین شدت ببخشند. شدت جنگ علیه مخالفین، تروریستا و قوتهای مسلحه که مراکز اصلیشون او طرف خط دیورند است، در افغانستان شدت جنگ چی فایده خود داشت؟ شدت بخشیدن به جنگ چی فایده خود داشت؟ عرض سلام احترام دارم خدمت شما، مهمانانی گرامی، جناب شفیق صاحب و جناب مصداق صاحب و بینندگان محترمی کابل نیوز. من فکر میکنم که کشوری که یا به عبارت دقیق تر حکومتی که از نظر سیاست خارجی وابسته به کشورهای دیگه باشه، چطور میتونه او در واقع در استراتژی امنیتی خود منافع ملی را صرفا مورد توجه قرار بده؟ اصلا این بحث از نظر ماهیت و فلسفه زیر پرسش قرار میگیره که آیا این اراده وجود داره یا میتونه وجود داشته باشه؟ یعنی چرا باید از حکومتی توقع را داشته باشیم که پالیسی مبنی بر منافع ملی را اتخاذ کنه؟ از این حکومت در واقع، یعنی به عبارت دقیق ترش، این حکومت وظیفه‌ایش هست که از منافع ملی، چون حکومت هست، نماینده مردم افغانستان هست، باید پاسداری بکنه. منتها چون ساختار این حکومت به گونه طراحی و مهندسی شده که در واقع باید بخشی از منافع قدرت‌های بیرونی را هم تأمین بکنه، در غیر از وزارت قدرت‌های بیرونی در واقع چنین مجال و اجازه ای را برای تداوم قدرت از اینا نخواهد داد. به این ترتیب هست که یک مقدار پرسش‌های بسیار جدی مطرح میشه. ای که حکومت نمیتونه یک موقف شفاف، صریح و فعال در برابر حامیان منطقه‌ای تروریسم بگیره، به خاطر ای است که سطح وابستگی حکومت به بیرون بیش از آنچه هست که مردم افغانستان تصور میکنه. پس اولین راهکار است که حکومت، اگر ما بخوایم که به وظیفه خود عمل کنه، مسئولیت پذیر باشه، پاسخگو باشه در برابر منافع جمعی و ملی مردم افغانستان، که سطح وابستگی این حکومت کاهش پیدا بکنه. یعنی حکومت یک رویکرد مستقلانه را در پیش بگیره. در اون صورت ما میتونیم از این حکومت انتظار داشته باشیم که با اون وظیفه‌ای که به عهده‌اش سپرده شده در راستای پاسداری از منافع مردم افغانستان عمل بکنه. در غیر از اون صورت من فکر میکنم که بیشتر پیامد تجدید جنگ در داخل افغانستان چه خواهد بود؟ بدون از اینکه مراکز اصلی را هدف قرار بدیم، تجدید جنگ در افغانستان یعنی چی؟ هیچ معنا نمیتونه داشته باشه. ببینید،
جنگ افغانستان در واقع تحمیل شده بر مردم افغانستان، از بیرون مرزهای افغانستان مدیریت میشه. حتی بحرانهای مختلف که در داخل کشور ما هر روز به بهانه‌های مختلف بازتولید میشه، دست بیرونی ها در این کار میکنه که هم مردم افغانستان پراکنده بسازه و هم در واقع حکومت در برابر مردم قرار بده و هم از درون حکومت چند پارچه بسازه که نبودی درایت و تصمیم و عقلانیت سیاسی در رهبران از این حکومت باعث این شده که دشمنان مردم افغانستان در این اهداف خود روز به روز موفق شود. بنابراین من فکر میکنم اگر منابع تمویل و تجهیز تروریسم و سرچشمه های افرادگرایی و تروریستی در واقع مورد حمله قرار نگیره، مورد فشار قرار نگیره، جنگ در داخل افغانستان هیچ مشکل حل نمیکنه، بلکه بیشتر منازعات در داخل کشور در واقع افزایش میده. چون او گروه هایی که در برابر حکومت می جنگه هم در واقع به گونه ای طور نیست که هیچ پایگاه مردمی و اجتماعی نداشته باشه، چون حکومتی که در واقع هر روز مردم از خود دور میکنه، نمیتونه مسائل اقتصادی از اینا رو حل و فصل کنه، نمیتونه یک تصمیمی مستقل در حوزه سیاست خارجی اتخاذ کنه، نمیتونه در واقع موارد قضایی و عدلی رو به درستی پیش ببره، مبارزه با فساد نمیتونه و امثاله هم. این پایگاه اجتماعیشون روز به روز کاهش پیدا میکنه. بنابراین مخالفان از این فرصت استفاده میکنه. راه حل اساسی است که تمامی توجهات در سطح منطقه بین المللی و داخلی معطوف شود به او طرفی در واقع مرزهای افغانستان که همواره گروه های تروریستی و افراطی را در راستای منافع سیاست خارجی خود مورد بهره برداری قرار میتن. تشکر. مزدق صاحب ولی دکرنی کیگی افغانستان دغه سوال سپیزل است کلا همیشه دغه خبره کړی ده چې تروریسم مراکز اخواته دي او باید اومال ته دا مراکز د منځه لاړ شي، هغه مراکز تر څو چې د منځه نه تللي ونه دي. یو افغانستان کې جګړه څه فایده لري چې مراکز یې هلته وي؟ نو دا کار ولې، یعنی د افغانستان اوسنی حکومت دغه غوښتنه ولې نه مطرح کوي؟ خصوصا دا اوس دا خبره خو کوي چې جنگ ته شدت ورکوي، لیکن د جنگ اصلي مراکز چې دي دغه باره کې هیڅ هم نه وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی خپل سلامونه نظری صاحب، شفیقی صاحب او تاسو ټول اوریدونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. او په ریښتیا سره هم چې موږ ډیر سخت مشکل دا ده چې د ډیورنډ کرښې هغې خواته هم زموږ خلک پراته دي. کله چې په کونړونو باندې راکټونه راتلل، یو دلیل هم دا و چې ځواب یې نه ورکولو چې بیا د دواړو پښتنو ترمنځ جنګ شروع کیږي. اوس دا خبره ده چې دوی زه فکر کوم چې د دغه څلور اړخیز ناستې چې وشوې او په هغو کې پاکستان ته پاکستان وعده وکړه چې که د طالبان سولې خبرو ته رانشي موږ به اړ باسو چې موږ ملک نه ووزي، او امریکا او چین وعده وکړه چې که خبرو ته حاضر نشي، که سولې ته خبرو ته حاضر نشي، موږ به د افغانستان حکومت سره کومک وکړو. نو ممکن د جنگ د زیاتېدو یو دلیل هم د ډاکټر صاحب اشرف غنی د نظر نه داده چې کدی په هغو ډلو باندې چې په داخل د افغانستان کې د جنگ ته شدت ورکړي، دا درې نوره به په هغو ژمنو کې چې دوی په څلورو غونډو کې وکړه په هغو باندې به ودرېږي. نو کومې وي؟ خو تروسن یعنی ولی یو ځان مونږ ځان ته فری ورکو کڅ کو دسه یو ژوند چې اسه ملکیږي نه سرتا جزیز وای چې مونږ عملیات نکو تروز مخ کې ویل چې مونږ د افغان طالبان په ضد باندې عملیات نکو، نو سولې ته ځریږي نو افغانستان سره خبرو ته ځریږي او نه په ضد باندې عملیات کیږي، او زمونږ حکومت وای چې جنگ وکړي دلته اخواته چی دی؟ اخی خواته از خوخته نمیکیگی. نو دا چه خبره دا؟ خوز دی جگره دی من زورل دی پاره دا که اکی یو که دی جگره دی ادامه دی پارم رئیس جمهور خود څو واره تروسه ویلی دی چې موږ نور د پاکستان سره د خبرو کوم توقع نه لرو، خو غواړو چې پاکستان په تروریستي ډلو باندې په خپله خاوره کې عملیات وکړي لکه موږ سره چې وعده کړې وه. نو دا چې هغوی کوي پاکستان نه دا غوښتنه خو په سلهاو دفع شوې ده، نه لري. یعنې افغانستان امریکا سره دغه خبره ول نه کوي. تاسو وګورئ همدغه نن
هم دغه نن امریکا عملیات کړی دی او د پاکستان د صدر اعظم زوی د ګیلانی زوی د افغانستان غزنی ولایت کې دلته شغورل دی او د چاپلاس کې شو غینه راسته ده اختلاف شو ملتان کې دا نو بیل باسه چې ملتان نه غزنی ته څنګه راورسېدو تر اوسه پورې هغه لیکن ک دلته امریکا په افغانستان کې دغه رقم عملیات کیږي افغانستان ول امریکا را د غوښتنه نه کوي چې پاکستان کې هم باید د ترورستانو په مراکزو دغه عملیات وشي هغه لاهور کې کې په اسلام آباد کې کې پارس کې وي بالکل ځکه چې په خپل چین او امریکا د دوه دغه ژمنه وکړه چې د سولې خبرې نتیجې ته ونه رسیږي او د طالبان خبرو تر نه شي مونږ به د افغانستان د حکومت سره کومک وکړو سره هم د کومک خو نظامی کومک ده بل کومک خو نشته یا به پاکستان طالبان خبرو تر ولی چې وای نشو کولای نه پیږم مونږ په تا معلومات خو وو چې دوی په طالبان باندې دومره قدرت نه لري خو په لندن کې سرتاج عزیز د ازل د لومړي ځل لپاره اعتراف وکړو چې دوی دلته دي مونږ سره په دلته دي مونږ د شفاخانو نه د روغتونو نه دوی استفاده کوي او مونږ ور باندې نفوذ لرو او کاران نشي مونږ ورته وایي چې مونږ ملتن دی وزي او بیا په پاریس کې زد دې خبرې د وکړې او درې هفتې مخکې نو خبره ده چې امریکا وغوړي ګوره زموږ مشکل ډیر د دغو خلکو سره په دا څلور اړخیزو خبرو کې خو امریکا ته هم اوس مونږ ته معلومه ده چې پاکستان زموږ د ورته مهم ده او چین ته هم پاکستان یو زندان ستراتیژیک ملګری ده او پاکستان خو بیل دیم خپل ځان ته کار کوي نو افغانستان ګوخې پاتې ده نو په ګوخې تو صورت سره موږ څنګه کولای شو چې ګوخې چې پاتې بیا نو ولې ستراتیژیک تړون سره تړو امریکا سره امنیتی تړون سره تړو عام د امریکا باداری منو عام د پاکستان باداری منو او عام جګړه روانه ده په افغانستان کې نو بیا نو فایده څه دغه وضعیت بیا نو فایده مونږ ته څه هو په دې باندې باید ژور فکر وشي باید ډیر زر په دې باندې فکر وشي امریکا مونږ ته مثلا اردو ته او پولیسو ته 4.5 میلیارد ډالر ویر کوي په دې باندې باید فکر وشي چې مونږ دلته نه 22 ته ورکړی دي دا د هر 20 تک مونږ 1 میلیارد په کال کې د دوی نه کرایه واخلو دغه 4.5 مونږ دوی ته ورکو بیرته مونږ ته د خپل کرار راکوي به مونږ پیګو کار مونږ پیګو چې د خپل مال څنګه په مخ وړو دا یو لار ده او کدا چې نه کیږي بیا نو ورته وایي چې خپل په دغه تړون کې لیکل شوی د امنیتی تړون کې چې د افغانستان حکومت وګوري باید امریکا ته 2 کال وخت ورکړي او دوی به د افغانستان ووزي نو باید هغه وخت باندې کار وکړو چې دا کار نه کیږي خپل خلکو ته وایي چې مخ امریکا سره هرڅه چې وو هغه ور سره امضا کړو یو کمنه ته خبره چې دا کار وکړي دا تاسو څه ویلې د صحیح خبره خو کوي نه کیږي په نظری سره چې وایي نو چې دا کار وکړي خو لکه چې نظری صاحب هو هل کنه چې نو په یو صورت سره د حکومت ضعف او د حکومت شهرت به تبلا هم صدمه ورسیږي د حکومت ضعف او شهرت ته به صدمه ورسیږي افغانستان ته به څه ورسیږي په افغانستان کې متاسفانه چې دغه جنگ خو لکه چې مونږ ټول پویږو دا خو یو د افغانستان او د پاکستان جنگ نه ده دا خو یو منطقوي جنگ ده او د دې جنگ تر شا مثلا نور ملکونه دي زه په دې باندې یقین لرم چې د امریکا موجودیت دلته په دې منطقه کې یو ملک هم نه غواړي نه روسان غواړي نه هند غواړي نه چین غواړي او نه پاکستان غواړي پاکستان د دې لپاره امریکا سره سر خوروي چې پیسې ورکوي او خو امریکا وایي چې زه خو یو زبرځواک یم زه او یا کالا سیتو او سنتونه را پدې خو ما انتظار درلود تر څو چې افغانستان کې پاتې شم او دغه ستراتیژیک ملک وخت زاید د ماده پر هغه نه وزي نو خو بانه هم دغه و طالبان هم دغه په خوله کې و چې چطور چې خارجي عسکر نه ویتلی مونږ به جنگ ته دوام ورکوو خارجي عسکر خبره هم خو مفته شو نه خو په جنگ کې اوس برخه نه لري بیسو کې و پراتی وي د نن ورځ عملیات خو خېج لري د نن خو دغه خاص عملیات خو خود مرکله کولای شي دوی ویلی دي چې مونږ خواهش وکړي مونږ یې کوو یعنی دا څه ویل کیږي خبره هغه سین دي تر اوسه پورې خو همدغه څه ده متاسفانه هغه څه چې په امنیتي تړون کې ده په ستراتیژیکي تړون کې ده دغه په اساس سره تر اوسه پرمختګ نه ده شوی شفیق صاحب
دغه وضعیت نه لاسته راوړل څه دي؟ یعنی څه شی کوشش کیږي چې لاسته راوړل شي؟ تروریستانو مراکز اخواته دي، وسله والو مخالفینو مراکز اخواته دي، د جګړې مرکز اخواته دی، او ډاکټر صاحب وایي چې جګړې ته دلته زور ورکوي. نو ښکاره خبره ده چې جګړه خو نه ګټل کیږي، نو څه چې کیږي هغه څه کیږي؟ څه لاسته راوړل کیږي په دغه پالیسیو په دغه سیاست باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته، د بحث ګډونوالو مصداق صاحب او نظري صاحب ته، او تاسو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ځواک صاحب، زه پخوا د دې چې د دغه د جنګ د دوام پر به تاسو ووایم، یوه خبره چې موږ باید ځان ته تیر نه باسو، تیر یې نه کړو، دا ولس ته دروغ ونه وایو. افغانستان کې د ځان ته دروغ ونه وایو، ولس ته دروغ ونه وایو. افغانستان کې د روانه جګړه دا باید سمه تعریف شي. د موږ چې وایي چې دښمن تعریف کوي، دوست تعریف کوي، او تر اوسه هماسه ګونګ موږ روان یو، قرباني ورکوو په پردۍ جګړه کې. د موږ ته ټولو لوی تاوان همدغه دی. موږ ته تر اوسه نه دوست تعریف شوی، نه دښمن. دا اوس مصداق صاحب چې څه شی وویل، د امنیتي تړون او د ستراتیژیک تړون په رابطه مخکې استاد وویل، زه د دوی د خبرو په تایید او دوام څو داسې خلاص ټکي لومړی تاسو ته اول وایم چې دغه جنګ باید اول تعریف شوی وای چې اول کې دلته څه رقم هغه شو. امریکا د نړیوال تروریزم سره د مقابلې او نړیوال ائتلاف یې جوړ کړو، افغانستان ته راغلل. هغه وختونه افغانان د بندې پریکړو په ترڅ کې افغانستان افغانان راټول شول، یو حکومت او بنیاد یې جوړ شو. دغه د اوسنیو ستونزو دغه درې وړه پړاوونه په بند کې متاسفانه نړیواله ټولنه د افغانستان دپاره غلا و خپل اهداف یې درلودل. دغه یوه وسیله وه چې راغلل دلته یې مداخله وکړه. د دیارلس کاله حکومت چې دوام درلود، د پخواني ولسمشر په مشرتابه هغه نظام کې په حکومت کې اول درې څلور کلونه خو یې مطلق خوشباوري وه په دنیا، چې دنیا راغلې دلته امنیت راولي، موږ حکومت جوړوي، موږ اقتصادي مرستې کوي. هغه اول څلور کاله په دې خوشباوري کې ضایع شول. د هغې نه بیا وروسته کلونه چې انتقادونه شروع شول، بیا هم چې څه شی لازم و متاسفانه هغه شی ونه شول. موږ په یوه ستونزه کې پاتې شو، همدغسې یو ګونګ حالات و، یو جنګ و په موږ تپل شوی، کله د طالب په نامه، کله د عیسای په نامه پلمې او بانې ورته جوړي. اصلي خبره دا ده، دا پردای د لویو استخباراتو جنګ دی. پاکستان پکې ډېر صحیح منظم شریک دی، د هغه اول ورځ شریک دی، خپل اهداف هم لري، د امریکا اهداف هم پلي کوي. صحیح شفیق صاحب، دا چې زه پوښتنه کوم چې د جګړې شدت په افغانستان کې نتایج څه دي؟ څه لاسته راوړل؟ دا پخپله دوست دښمن معرفي کوي. زه داسې درته وایم، اوس راځم همدغه خبرې ته. ګوره، په افغانستان کې د دغه جګړې حالت داسې جګړه نه وه، او داسې جګړه نه ده چې په دنو رسنیو په دې وروستیو کې چې کله ولسمشر غني ده د جنګ د تشدید خبرې شروع کړې، په ځینو رسنیو کې، په ځینو چاپي رسنیو کې متاسفانه دغه ډېرې وې چې دا د تامیلیانو په قسم د منځه یوسئ، طالبان او دا تروریستان او دا استخباراتي جګړه ده، دا د تامیلیانو په قسم جګړه نه ده، ډېر زیات تفاوت لري. تامیلیان بخنه غواړم، شل کاله کسونه جګړه وکړلم، کله چې د جګړې درې دېرش کاله، کله چې هغه اصلي محرکین د جګړې څوک شو، دا غي تصمیم چې بدل شو، د منځل اړل خو افغانستان کې خوغه کار نشته کنه. خبره ده نه بلا، هغه ته جپنا ټاپو، هغه لاند د تامیلیانو ځانګړې ساحه ده، د هغې د سینهالیانو تمن چې جګړې وې، هغه بیخي یوې خوا ته جغرافیایي جدا ده، بېله وه. هغې ازادي غوښته، جغرافیایي بیخي بېله وه. دلته خو په ټول افغانستان کې د واخان نه نیولې ته هراتو چې خانسور پورې، د امونه نیولې ته سپینغر او ته پکتیکا او ته هغو سرحدو پورې، دا ټوله ساحه دې شریکه ده. په دې کې دا جګړه مار چې درته راپورته شوی، چون استخباراتي جګړه ده، دا په مرګونو نه حل کیږي،
دا په مرګونو په جنگ د منځ نه شوړ دا چې په جنگ د منځ وړي بیا څو اصول دي اول دښمن باید وړوکی کې دا دی یو حکومت ته باید مخ په قوت وي او قوي شي او دوستان دی د جنگ لپاره چې کوي در څخه مخلص وي موږ د اول ورځ نه ګوره د 2001 کال نه وروسته چې په افغانستان کې چې نظام جوړ شو دښمن ختم و طالب نه و ختم و دښمن مخ په خپل قوی کړی د خلکو په کورو چاپې وویل شوې په مخ په ودونو بمبارۍ وشوې د مخ په جنازو بمبارۍ وشوې سپینګیری قتل عام شول په کاروانونو بمبارۍ وشوې نو د منځو څه راستره غوړي دا چې وایي چې دلته شدت ورکې څل سره ورغړې دا یو ورې بخنه غواړم لګ درته دښمنم دی اول ورځ نه دښمنم لوی کو پخپله د شاو جاب هم ورته پری خو دا په فشار غو نه شو پدې چې نړیوال دوستان چې د دوستۍ او د دوستۍ دا وی کوي هغه د مخسر منافق دی هغه خپل ګټو نه پراته بل تا پیژنینه حتی د جنگ راول دلته حکومتم د اول ورځ نه بنیاد یم کو غلطی خودل شو بیا دې په ځای چې اشتباهی پکې د منځ لاړ شي د قوت خواته لاړ شو متاسفانه په لوی لاس مخ په زوال لاړ کله چې دا نوې حکومت راغی دی دوه ډاکټرانو تمام تقسیم شوی دوه سره حکومت د خو بیچارهګان اوس په خپل سړی دی دوی حالت چې ګوري په حالت یې سړی رحم راشي چې دوی بهانه وړم زه پښتنه بیا ځکه تکراروم چې د پنځلس کاله افغانستان حکومت ویلې چې جګړه دلته فایده نه لري کرخه نه اخوا ته باید جګړه غزي کې وشي چرته چې مراکز دي وس مونږ به چې جګړې ته دلته شو د ورکه دینه څه لاس سره ورغړو زه اول اشتباه یې دغه ځای نه شوی نو حکومت چې من تراغه خانه حکومت چې من ته موده ختمه ده نو حکومت من تراغه نو حکومت د امریکا د غوښتنو مطابق من تراغه هغه څه چې دوی په 2009 هم کال ډیزاین کړی و هغه تطبیق شو په 2014 هم کال کې دا په دې خاطر چې حکومت ضعیف شي او حکومت ته احسان لاندې وي بیا د دوی پروژې عملی کې دلته د دوی اجندا وي عملی کې اوس دا خبره دا زوته چې نن د جنگ نه سر ټکو ځواک سره موته خو دوه کاله مخکې هم دغه شی پیشبینی کول چې موږ د جنگ خواته ځو پردي جنگ ولې لاړ شو نو د جنگ شدت د امریکا غوښتنه ده دغه اهداف دي افغانستان هم داسې باید ګډوډ وي هم دغسې بالاخره دغه دا اوس مختمخ په دې خبره ګوره 2015 کال همدا وړاندوینه ټولو کولې چې 2015 به ډېر سخت کال وي 2015 په جریان کې د 2016 چې ته دې به سخت وي د دې وړاندوینه کې دی اصلا پروګرام دا و چې باید داسې شي په دې کې یو شی چې د موږ د نوي حکومت اشتباه د دې چې اوس یې دوه کاله مخ په پوره کېدو دي یو نیم کال نه زیاته موده یې شوې د دې غټه اشتباه همدا وه چې دوی باید د پخوانی حکومت هغه څه کارونه یو څه چې شوي وو د هغو په بنیاد دوی باید د دنیا سره وابط د ګاونډیو سره او خصوصا په جنګ کې ښکېل لوري چې په افغانستان کې د هغو سره باید د پخوانیو تجربو په رڼا کې نور اضافي ګامونه مخکې تاسو ویلې دغه حکومت جنګیري جوړ کړی دی دغه ډیزاین کړی دی نو دغه حکومت چې امریکا ډیزاین کړی دی راوستی دی دا ولې داسې کار وکړي چې د امریکا د غوښتنو سره مطابقت ونه لري اوس خو خبره همدا ده متاسفانه اوس خو دغه موږ وایي چې جنګ به تشدیدي دا اوس چې حکومت دی موږ وایي چې جنګ عین د امریکا د پلان سره سم عین دا د افغانانو غوښتنه بیخي نه ده دا تا میلیان نه دی چې پلار په واسه کې نشته چې دا د منځه یوسي دا جنګ به نور هم تشدید کړي دغه د اعلان دی د جنګ شدت د امریکا دا ورته سپین ږیری دی مشر سړی دی وزیر صاحب ورته احترام هم لرم ویان دی وزارت دفاع بله ورځ یې خبره راغله وایي چې دا موږ چې څومره مرګ ژوبله یاده کړې هم دومره خلک دي پاکستان خو 190 میلیونه نفوس دی خو 2.5 میلیونه به وژل شوي وي
تاسو وګورئ دغه یو ذهنیت ته فکر کوي چې ټول پاکستانیان دی وجل کی او دغه د افغانانو کورونو ته ورشي پار کور کې دغه 15 کالو په وګدو کې پار کور کې مړی شوی دی خویندې مېندې دې موږ په ویر ناستې دي په همدغه نامه د ملکي خلق قبل ورځ اعلان وشو 15,000 نفر په یوه کال کې په تیر کال کې ملکي خلق وژل شوی دا غره راپور دی چې نړیوالې ادارې ورکوي افغانستان داسې هیواد دی چې د 15 نفرو نه د یوه د مرګ خبر رسنیو ته نه رسیږي مننه یو لنډه دمه لرو د مینه وروسته بحث ته اتمه ورکړو.